ساندو سلګو کې هم سندرې وای ساندو سلګو کې هم سندرې وای دا پښتانه خو د کمال مخلوق دی ته یو عجز ته سپک نظر مه کوه ته یو عجز ته سپک نظر مه کوه وردا هم د ذوالجلال مخلوق دی شاعر مومان صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ سره په زړه پورې کلامونه وړاندې کړي شاعر مومان صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استادان ناشتي او مشران ناشتي د بځای د دې چې خبرې وکړو شعر به درته ووایم خو د شعر نه مخکې د ذاکر صاحب ډېره زیاته مننه کوم او کوم شهدا چې دي الله دې وکړي چې د دوی د هویلې په دې وطن کې رنګ راړي او ښایستونه راوټوکئ او د هغې نه پس په یو درخواست کوم ټولو مشرانو ته به په ذاتي توګه او په ذاتي توګه هم وم خو په راروان 1 تاریخ باندې بابا بخښنه غواړم په راروان 1 تاریخ باندې په کډي کلي کې موږ مشاعره را جوړه کړې ده نو چې کوم شاعران ملګري دي نو هغوی دې زما دا دعوت قبول کړي او دا شاعران چې وي دا درویشان وي دی ډېر درناوي او اضافي دغه نه غواړي او کوشش به دا چې ملګرو سره رابطه وکړو خو را روان 1 تاریخ باندې به په کډي کلي کې انشاءالله مشاعره نو زما ټولو شعراو حضراتو ته درخواست دی چې تاسو راشئ او شعر طرف ته به راشم چې د اباسین په غاړه غاړه جل وهلي یاره نن موږ راجا مایوس تا روح له دلاسې ورکوو الله دې وکړي چې په دې وطن کې امن راشي غزل به تاسو ته خپل ووامه چې دا کوم نادان وایي چې لر پښتون او بر پښتون دا کوم نادان وایي چې لر پښتون او بر پښتون زه خو د سیل مې ګڼم خدای ګو یو ټبر پښتون او څوک چې دعوې د رورولۍ کوي د امن کوي دوی په خپل رور باندې وجلې دی اکثر پښتون او چې را په یاد شي مال خپل بستر کې خوب نه راځي چې را په یاد شي مال خپل بستر کې خوب نه راځي او کې تګ ستړی ستړی مسافر پښتون او دا ببل څوک وي دا زما د خاورې رنګ به نه وي دا ببل څوک وي دا زما د خاورې رنګ به نه وي چا ویل خوشحاله د پردیس کې د خیبر پښتون او بل غزل تاسو ته وایم چې په ذهن بوج په زړګي درد او طبیعت بې سره تاسو کې به داسې بلا وي چې دې کیسو به داسې کله کله یوازې به ناستې داسې بې سره بې سره په ذهن بوج په زړګي درد او طبیعت بې سره سمدم ژوندون وي خو بس کیې محبت بې سره او دوی ته رباب مو دوی په نغمو څه پوهېږي دا سرخوړلي پیدا کړي دي قدرت بې سره ډېره مننه ښه ده ویښ یې ما خو یې پرخې والي یې داسې مړه مړه پراتې یو خو نه ښه ده ژوندي یې وایي دوی ته رباب مو دوی په نغمو څه پوهېږي دا سرخوړلي پیدا کړي دي قدرت بې سره او مخامخ یو څه په شیشه باندې سبل سبل څه ما د یارانو کې بس دا منافقت بې سره او خدای دې مین کې دې محفل ته به پس خپله راځي خدای دې مین کې دې محفل ته به په خپله راځي دا چې کوم شیخ ته وړوکوالي نه عادت بې سره ما ویل پیر به مې چې ته به راته لار سمه کړي ما ویل پیر به مې چې ته به راته لار سمه کړي شاعرو مته خو یې زموږ نه هم اوچت بې سره ډېره مننه